في الكلاس تاسو مال دو واي چې تاسو په خپل د موسیقي زده کړې دی یا نه استاد وغیرہ ستې زماجی ماما له مشر صاحب ګل نورم ډېر خخ کمپوزیشنز کړی دی میوزیک ډایرکټر دی د خاغلی هارون باچا سرفراز مرګری لیکي سټی کړی دی داسې زما البم ټولې کړی دی نو غریب مې قتل داسې چې کله البم او ریکارډینګ وو زیاتره ریکارډینګ بداسې چې زه پکې موجود وم نو بیا مې غیته ویل استاد صاحب ګل تا خپل ماما تا چې ما ته باقاعده د موسیقۍ زده کړه ته شروع کړه نو د البم نه مخکې هغوی ما سره کافي محنت کړې بیا د هغې نه پس بیا زما بل استاد دی استاد سیدا ګل مینا د افغانستان سره د هغې تعلق دی او دلته هم ژوند کړی دی کله چې دلته نو ما زده کړه کړې ده بیا هغې نه پس اے آر انور د هغې نه ما زده کړه کړې او هر هغه څوک استاد ګڼم چې زه پوهېږم چې یو دوه سوره یا یو لی یو ټیمپو چې زه یادولی شم یا ما ته ښه لګي نو خلک وایي که نه موسیقي سمندر دی دې کې چې تا سره څومره زده کړې نو دومره به ته پیش کیږه نو دغه زما استادان دي دینه ما زده کړه کړې ده بل زما خپل لکه مشر ورور دی جاوید لالا بیا ما سره ډېر کوشش کړی دی نو ښه وو هغه زما د موسیقۍ هغه ماحول یا هغه پرورش به ورته موږ ووایو چې هغه ډېر مزیدار شوی دی لکه داسې نه دی شوی چې یو توکل یو ده او د شروع نه دا هر څه په فکر کې و چې یاره داسې کول دي داسې کول دي شعوري طور ما موسیقي کړې ده ښه دي صاحب تاسو ماله دا وایئ چې ستاسو بیسیکلي پیدایش چېرته شوی پیدایش زما په پېښور کې شوی دی پېښور کې په کوهاټ روډ یو علاقه ده لالی باغ کې زه پیدا شوی یم او لوی شوی یم دلته د موسیقۍ زده کړې او دا هر څه دلته شوي دي نو زه د پېښور یم ذاتي او پېښور کې مې ژوند تیر شو انشاءالله پېښور راباندې ګران دي هم دلته اوسېده غواړم باقي م ښه دي ظفر اقرار صاحب تاسو ماله دا وایئ چې ستاسو څومره البم جوړ شوی دی زما جی تر اوسه پورې ما شروع کې ویل چې تقریبا داسې لس کاله موسیقۍ کې وشو چې ما البم یې کړي دي یا راځي کیسټ ریلیز کېږي نو زما تر اوسه پورې دولس البم راغلي دي او د هغې وجه دا وه چې ما هر البم کې دا غوښتي دي چې شاعري به هم ښي کمپوزیشن به هم ښي او دې کې دې لږ ګیپ وي لږ فاصله دې پکې وي چې هغه زما اورېدونکو ته د اورېدو هغه موقه ملو شي او خوند دې واخلي کوشش مې دا کړی دی چې د سندرو شمیر مې کمی او معیار یې ښي نو دولس کیسټې مې تر اوسه راغلي دي نور شکر دی کار مې کړی تقریبا څومره ټي وي ګان چې دي یا څومره ریډیو دي هغې سره تر فلم پورې مې کار کړی دی خو معیاري شاعري خوښوم او نو ځکه لږې سندرې مې راځي خاور دړو نه ډک پچ خو سر شو اخې ورته بي
یادیږي هل تصبر لیشته دې هل تزوانی زړیږي هل تصبر لیشته دې هل تزوانی زړیږي دا چې بیا بیا غواړي مور دعا غواړي د خپل بچي د پاره په ژوند سزا غواړي ما ورته ډیر وویل خو میاندې نه پوهېږي هلته سپرلی نشته دې هلته ځواني زړېږي هلته سپرلی نشته دې هلته ځواني زړېږي
سره وی وای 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 کما دی تیګ د میرو را چلوینا کونډه خلې يم چې بجاړ ما وای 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 کني ستراغل په خندا به تیرو ما اوف کی مان زدی قبل ما زا وای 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 زما په سر گریوان زی منس پی کوما زما نصیب کی جانا نیشتا وای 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 قد تاویس پزے ملا پغاڑ اکڑما زما درز کلاشتا دے وای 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 گتلے مال بپ جانا تالا کوما مخرا والا با میانا انار باغ جوڑاو لالاو ما شیرین لالے تیراو دخوباو ما انار باغ جوڑاو لالاو ما شیرین لالے تیراو دخوباو ما تاسو دا میوزیک لسه کړي موسیقي دا مونږ د خپل وس مطابق شکر د خدای دی یو کوشش هم کړي او حسم کړي دا دلته اکثر تاسو به کتلی یا اوریدلی چې موسیقي تاسو کرازینو د سیدارې نشته کنه فکر خدای دا چې لکه څنګه نورې دنیا کې اکیډمیانی دی او د موسیقي یو ماحول دی کنه د زده کړې هغه کې میوزیک ټیچران یو یو د میوزیک دراتلو یو اسا نظر یې خودل د ډیره ګران نو بیا ما غوښتل چې زه سو کوم چې سمانه کې دی شي نو یو خو ما دا وکړه چې ما سټوډیو جوړه کا دلته ضرورت هم دی سټوډیوز کم دی خلک ډیر دی په یو البم ریکارډ کولو باندې کافی وختونه کلونه لګي نو زما خپل هم ارمان و چې یاره داسې ځان د پاره وکړم ملګرو د پاره د هغې د لارې ما ډېر خدمت وکړو هغه سندرغاړي چې لکه زه پوهېږم چې دی ځان دپاره لکه خرچ نه شي کولی که نه آوازونه یې ښه دي زړه یې غواړي چې سر ریکارډ کې خو پیسې نه لري یا څه مجبوري لري نو هغوی له مې ډېر کار کړی یا هغه شاعران چې ډېر عمر یې کار کړی دی خو لکه تر اوسه پورې چا کلام نه ویلی
نو دا یو ما دغه کړی بیا هنر سټوډیو بیا دې نه پس هنر اکیډمی اوس فی الحال مونږ د رباب کلاسز شروع کړي دي او زه خوشحاله یم د سټوډنټس رجحان ډېر ښه دی که نه لکان راځي دلته زده کړې کوي نو زما د خپله وسه بس دغه کېدل میسج به زما جون د موسیقۍ ر زه به د موسیقۍ سره ریلیټډ خبره وکړم اکثر نوي خلک راځي او هغوی داسې چې لکه پته نشته چې څه چلږي خو هغوی شاعري ښه نه وي نو دا میسج د افغان ټي وي له غاړې په د دې وسادت سره چې دومره وي چې لکه داسې یو شاعري چې زمونږ د چاپیر چل یا زمونږ د پښتني ژوند په دایره کې دننه وي نو ښه شاعري ښه معیار پکار دی زده کړه پکار ده یو بل سره ډېره مینه پکار ده او پښتونخوا کې امن دپاره چې څوک سم کولی شي چې وکړي ځکه چې امن وي نو خوشحالي وي هر څه کېږي چې امن نه وي څه ممکنه نه ده ډېر مننه ستاسو مننه د افغان ټي وي د ټول منیجمنټ مننه د عدنان بھائی مننه او خوشحاله یم تاسو سره ناست یم افغان ټي وي زه همیشه خپلو مینهوالو ته مخامخ ساتلی یم نو مننه کوم تاسو سره دې پروګرام کې زه میلمه شوم او ډېر ښې لحظې تېرې شوې مننه کوم حاجي د افغان چینل ستاسو د خدماتو بدل کې یو اعزازي ایوارډ ته